ના બધ બંધ વાલા પિંજ સવા વગાટામાં હોતામાં સમાડે બલવરા સે ધોકા વકડલા મીરા હતા એ શકીલ અઝરે દીકી ગી છે તદસી વાઈ સિંગા માસો મજીને દેતા મખે તા નાસ્તે તખો યો ઝલો ગોરા ખદ દે ખા ખેસ્તા પરિસ્તર ગો ગોરા સ્તરગો બને હો ગોરમ ઝકા ખમે સ્પીકર ને કઈ બોલ ઓરે કે સોકરા વાલા મેરા દા ખુદ તે ખલ કોડર ખા પકડલા વલ્લા ચોક ડબલ ટેપ હમ ન કઈ સપના ફાયદલા થેન્ક યુ જી કુરબાન વા કુરબાન ચી હોય સબ મે કુરબાન કુરબાન કી વોય વોય તા નઝાર શમ વલ્લા ડેરા ચાલા કે યાર નન દે ખબર ઓ આલમ પૈમાન મા સરા તો કુવાલે ન પાનાલા તલા ખબર પકી ઉકડે څنګه ما وی د سيزګ د طلاق ورکړه غریبته چاته ايو غریبته ها خبره واوره زه دې نن خبرو کې والله عالم په ایمان ما سره څوک خبرو کې والای نه ما خبرو کې نه والی زما د استګو والی سترګې د ظالم سترګې دی والله سم بل بلې کا تاسو یعنی مه چې دې ګارد نه ځان خکته وګرځوي لا سونا دیم سام ډبالی ډبالی لا سونا دی تومره ګوت مې یاره په ځان باندې ته ډیره مې نه کنه ته دا کار نه کنه میرا ته ته چا سوا ده کې تیار اول ځان دی بیا جهان دی اول ځان دی بیا خبره دې تو ته په ځان مې نه يم زه خو وایم چې بس 24 غنټه تیار يم 24 غنټه میک اپ کوم 24 غنټه ځان تیاروم او مست مست بدرې کالا خبره او را سپنا بدرې کالا دنه تو درې کالا دنه کباړی بوټ جوړیږي زر زر چا سور پیلې ش په ایمان مالدار کس ګور مالدار چې مالدار دې زما خرچې مالدار په ګولې ولا مالدار څه خټول راز د پیسو غم یغه څه خود مینی غم نه خبر نه د خزینه او د بچونه هغه ټول راز پیسو غم یغه نو زه بس خرم چې مالدار نه خاوري به ولې دا دومره خلک دا غریبانه نه نه کڅ قلار خپل منځ ته دوی خرچې زیاتې دي ته پته ده کنه ظالمانه پويږي او کلی ته لاړه شه په کلی کې پاتې کیږه نو لازم خو نه ده چې په بای کې پاتې کیږه تختې فری کې باندې او تختې واو لکه تما والله چې سما خبره د ډایرکټ ولا کړي څوک د باندې څه کوي ډوډۍ د باندې خلاصې چې تختې وی ظالمه په کلی کې چې چې د څوک جنې خو ښه ولا کې پرې دي او دا خدا ټوپکی نو مونږه خو چا کم درنه نشو یو کنه نو وته یو مګ د بوسو سره خلک وګوري کنه بیا غي کوټه خو په زور درنه کیږي خپه راځه ما ته خو چا ول زړګي ول ورتوله شپوش ول مور را پورې تنګ شول بچي زو خو د ستړې کړم ځان له په خپل چې ته خزو ګور چا په کور ورننه وځي خو په خطر زونه کوي ایا په ځان نه جنې راوالي خو هر خل کوا د بل چا خزو نه نيسي د لاس نه غرق کدي کی پوي نو زه خو والله چې ورننه وته نه ما خو یو جنې مې خوخه شوله خو پاکستان را باندې پوره شو د بوسو خیره نه جوړ کو بس مې جنې طرف لنه دی کتل ټول ته سلامونه قربان مې شم تاسو له مینه بخنه غواړم ګورې کستاسو کمنټ نه وایي وعليكم السلام پات ټول ښکاری سپنا وای وای نو دا چا تا وایم چې وای وای نو ماړه سپنا واس مونږ ته دانا را واچو نور خلک پرې ده دا نور ټول خوشاله دي شکی وا ده تا بزلا ځه او څه بزان پر اړې کې کرځو ما غمې مکو غا ګاډي کې هغه د څه چاليږي تا بزلا ځګاډ کې ګرځو ما او دا لایف باندې کوم خلکو ته ویم چې گیفتینګ کوي ها کنه لزګاډه صحیح ده کنه مانه زړه خو یاو کنه نا خپه به ټیک شي مړ الله د خیرو کې کنه سړی اگانه په یوټیوب باندې هغه سی وی
ساریا چای مکانونه چې خلک جوړوي یا بیلډینګان دي چیخه خاص خان ها مرا له گسپی الک غر کوم دی خدای دی غرق نکا خا وایا یاره سوچ کوم سوچ کوم ستګ دې ډېر خسته دي استرګه باندې مې څه کار او باسه د تباد کړم او تبا تبا یو قسم نه وایي چې ماشاءالله ټول وی تبا دې کړم او تبا دې کړم خو دا تبا خلک یوم گیفتینګ نه کوي هغه ستا خبره ده دا په یو مهنان دي تشپانی نه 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 راځي ګپټران ګپټر پکې شتا والی پکې نشتا خو شکل زما سره ټول تشپانی دي نظما سیڈ لا خوب گفتنگ نہ کئی کانا گوری نا ماشاءاللہ تھینک یو جی مانا آو کانا ما تا خواگا ڈبل ٹیپ دل تا دری زرا کسان ناس تا ڈبل ٹیپ نہ کئی نو تا دری زرا ناس ما تا 1200 کسان ناس تا ڈی وائی تھینک یو ما تا خو 24 گھنٹے کسان ناس تی خو گفتر پک ڈر کامی یو پک بیگار آگل او سامی لو بی وکڑلی 50,000 گفتنگی کڑے وی شکیل دی فور یو دا ها وی شکیل دی د گاڑی په چت کې نه ولی چا وی استای کی د تبای کی شکیل د گاڑی په چت نه استي چات باندې نه ما سیټ کې لا پهل حال نه استه خو پتا مې نه لګي کو کو کای مو جګا دا وی سیټ کې نه استي هم ها سیټ کې ما او تا نه ولی خان دی لکه او کا په سیټ کې نه استي اور گمان یار زل گو دا 3000 کسانو کی تاسو سپیرا لے گئے تور گزا دا بلاک لا کوم غرق کو دی اندر وبس بکری پریک دا بے نو وبس ام بلاک ما بچو پر بلاک تا کلری نا پری دے چھ سوازی سوازی نا سی ما سی زی دلتا منا نا زڑگا اللہ ما با دا سالا اوس کیا خلق دا تخکل کمنٹو نا کی کیو دو کسان پکے دسی گالی پاگوا ما کوا ناراضی خود کسان دغه کاری که څه زماره و تا ولا ما خلی و تا زماره مری و را چا تا نو وچی ز زماره و لا هغه ډایرک راځي او گزار کوي خو زه غټا دا خو زه باندې ز څه کوم څه بی کوم غو نه چې بسکټ دا غو واټا دی کا دا سی دا سی دی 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 پاره و چې دا سپنا نکاب کوس کی و دا ارمان بم پوره بي نه خبر اورا رشتہ دی پوزا او غاٹا دا وای بیخی بدرنگ دا واو خیر دز منگا قبول دا یارا ما صدرتا یو کاسو چا غدر وا خوشو چینا دا را غلا تورگا کچی ترا پیخ شو کا گیم می دنا پا 50,000 کے او گاٹو سپنا بیا خبر اسا نکا تاڑی کنا و سالیم پا 50,000 خلق ودونا کئی آغم آنلائن نو اوس غوز ما خو غدا کنا زړګان اوس په 50,000 زه وګټم خانه ده نه ظالما په 50,000 سو پدونه کوي نو په 50,000 وګټم وی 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 ما دا ته وی ظالما زما خرچې په 50,000 وګټم بس وګټم څنګه دا مجرد وی ویز مری اول مال د شکیل خبره تاسو خرم نه راولې تاسو د زمریانو غم کوي ماړې دلته ما ته لایف ډبل ټیپ دا سلا گیا د زمری چې څوک ولیو
هغه چې څوک ولي هغه چاته وای نه ډایرکټ گزار کوي مننه 500 ګفت غواړي اوس 500 پکې دل خوش دا کړي وایا چپ شاه د سپنا دا خرچې گیم به ګټای زیاتې کنه دي. گیم ها واو دا خو وای خان دی که څوک دی یو کس راته پرې ویلي وي مننه نه پټرول کار درته یو اخلم، پکې 500 چاول ګفت دسې ولې کار ډایرکټ وکړه ډبل نه. کیږي څه نومېږي ها مراد خان، نسان پټرول راته ما اخله، اول راته یو دوه زمري وله چې زه دا ګیم وګټم. گیم خو نشي ګټلای اورې کا څوک رااله والله که به اسې یو تا ګټي ته زه سان د تو پټرول په درته اخلم، لنکروزر درته اخلم، جاز درته اخلم، هیلیکوپټر درته اخلم. محمد ثانک یو. اياس ثانک يو. او تو زمره ولا خولای نه تنه جوړيږي خول دا یو خزه د کڅ شه نر ده خزه ده یاره بارک اسانه پالو کړی اوټ ده ويستا او د سترګو ته شکیل اپ ډیر خوان کوي. خبر او سترګو ته خو می ګور سم ده عشق نړا محمد کی ثانک سترګې يو. می دی اورې ګل کې را نږدې کا اوره شنی سترګې می دی ظالم دا کزر یعنی زده کم دا مطلب دی. واو I said amazing amazing سترګې مو هغه کوي یاره والله غرقاوي سترګې مو وا ایسه پته لګي ګاډي نه سترګې وغورځيږي او ته ځای په ځای ناستې سم نه کیږي در باندې. نا اوس ولاړې مو ولاړ کې څه خطر نه وي پوه چې روانې مو بیا مې دماغ کار پرې دی سي ثانك يو. مانا نه والله ډبل ټیم کوي کرا ډبل ټیم کوي لایب د سر شیر لایب شیر کې زړګو په کار ده چې اوس زورو کسانو دا لایب شیر کړه وای دا تاسو ولې نه شیر کوي سپی مراله غ خدای دې تباکا ها ثانك يو. مرنه پويش بي سپنا وي نه ساده را نوبره کړه لخ دې ښه کړه نه وا کوئی کنه شکیلا. س اے شکیلا دا ولی ماته شنو سترګي الک بکله ملاویږي. او بارام جان دے ثانک یو بارام جان. نو زه تا ته چی شي کار مستر کیز ماش نه نه دیکه څه نو ستا خو یو شتا کنه زه مجرد ګورم شنو سترګي خبر اوره ما کې دوا سترګي خرسته دري دا وعده نه دوا کومه. زه کې زدا دري زه کې زدا چل کوم ها گیم خرسته دا یاره نوونه دا ګټي ګوره ته نه یو کوي کس خاوند دي خرسته یې دي خرڅتر کې په تو په ولز ماستر کې خوشنۍ دي کنه هغه ګوره و دي ګټو غرس کې دې کمنه نه خوشاله اوسې ثانک یو چالو ورزر و دي کتو دا سی په کې یو زمره راغې او را باندې و ګټلو اوس زمره دې کنه ما ستا ته ماړې ساړې دا چالو ورزر اوس زمره چالو ورزر 15000 لزر خو په ډبل ټایپ پورا کو یو مجرد هم سپورټ نه کولو اله په کې یو زمره را پیدا یو منټ صبر وکه یو منټ اوس د تز مرو زور زخه و صرف یو سکند صبر وکه صرف ډبل ټایپ خا ګوره و تاسو اوس سپورټ ډبل ټایپ هم نه دی پورا کړی چالو ورزر خو زه په چالو ورزر خو زه په ډبل ټایپ ل پښپاک زره و زره پورا کوم ها چې بارام جان باندې او ګټل کړه دا ټول مجاهدان تشپانی ناز دی عمر باندې نه ګټي ها ها ډبل ټیپ ته وګوره 2000 ته ورسې دوه ها نواب ثانک یو دغه سي ظالمانو زه د ډبل ټیپ کوم سره ډبل ټیپ ته وګوره ها پلانګ سره ناشته د خدای باندې د سدي و د وشو پلانګ په شانتي ګرځا مننه سترګې یو کار وکړه چې موږ نه وکړو خو لا را نه وایي څوک چې ما سره دی واده وکړو ټول ورځ به مجاهدانو سره جنگونه کوي مجاهدانو څه څه ټوک ټیک ټاک ډیلیټ کوم په ټیک ټاک به زه شي کوم زه خو نه زه خو باندې ګرځم زه خو د سیال سره واده کوم چې هغه په ما ټیک ټاک نه ډیلیټ کوي او خسته شي نسته کې الګ نو ته ډیلیټ کا وکړه ته پکې ګرځا کنه پانا نه ها بارام جان ده که څه ده او تو یې بارام جان زړګا وګوره وته 2-3000 څالور زره خو په ډبل ټیپ کو لایف د سر شیر کوي د الله بندگانو لایف شیر کوي ډبل ټیپ وکي وای دومره خو کومه تکینه سموس به 50 چا ته بلډینګ جوړ کړای ها
مارے کلک دے پکور کے اتارا وی ظالمانو چوک میں بلیک کڑ ہے یو کس ما تا باگ باگ وی وی شکیل میں دا بلیک نو باسی بیاتا تا زمارے اولا مال زمارے چوک دے والا نم میں اونا کتلو تینو مو کو را کنا مو ما با بے گناہ نو بلیک کڑا زڑگا کیس ما تا خو ما سا پالو کی چنگ میں بلیک کڑا ہے سینا چا منڈی ہوا ہما کینگا زڑگا کینگ خورے گا ما سپلا پاگا کی دے ما سنگا بلاک کڑا یارا کینگ ما سنگ بلاک کڑا نا کینگ دا ببل کینگ گی کینگ ہوا سا دا بلاک نا دا ببل کینگ گی نو کینگ خو ما سا دل تا پا پالو کی دے کد آغا کینگ گی تورے گا زیولا ٹوما تے گی دے سم آئیٹم بم دی خلقی کی گا چلے بازی کینگا کینگا کینگ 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 اما خو نہیں بلاک کرا تو گا تھوڑا گزی ہو نا دا ببل کینگ مڑے دا کینگ خو ما سدل تلائے کی اگا کی دے پتہ نہیں چلا کم یو دے کینگ کینگ گا زڑ گا تھا چیتے چنگا محمد وعلیکم السلام بچا نہیں بلاک کڑا غرق منے کی سل وعلیکم السلام حسین وعلیکم السلام ٹولے تے سلامنا کینگ مانا دے بلاک کڑا مانا نو